है बच्ची मैं अरे करती मैं अरे कड़ी रास्ती लड़ाई समझो तो बड़े रस्तडी शेवे गया त प्रतला अव तू तिगुलम चरता तलेले चोबदा लावडी जबादा लवकर आवडम आपण शिखा त मेलीला मेरा वास्ते मजल ढेर ज्यादा गाड़ी में लवण को kana gini ma ko na गाड़ी को पत्रे से बाबा बरा गली कना अना बाबा खुमे खरावस्ते दा कारुशु او بابا هم نشته زه چې ورځو کنه راځه ماشاءالله دا میغه خو ښکلې ارسینه ده ماشاءالله هله ریانا څه شوې راشه مړه دا ته کوم ځای ته لاړې شابه ګیا ورکوه وروخېجه بره وروخېجه که نه مړه میخي ویمه ګیاګانې خوره ښه او د خیره د قربانۍ میخي او که نه ګل دې خوا توشه په قلاره خوا توشه که نه شابه دا ګیا خوره شابه الو دې خوا را توشه که نه شابه خواشه جوخته شه که نه فی په خبره هم نه پوهېږي مړه ریانه دا ته چې کوم ځای ته لاړې دلته راشه ګیا ورکوه فی شابه خوره دلته راشه لږ راشه مه یېرېږه مړه څه نه وایو هی تاسې یاري ورکوه ګیا شابه ګیا ورکوه ها بس دې خوا راتوشه دې خوا راتوشه توشه که نه دې خوا مړې دې خوا توشه بس ګیا ورکه مړه ریانه زه په میخه ناست یم او ته یارېږې دې خوا راشه ګیا ورکه شابه بی بس دا زما خو ښکلې میخه ده ښه او خو پته نه لګي چې بابا څه شو داسې بچي چې رسوي که نه نو د هر څه نه بېغمئ او زموږ توتي ګل ټول وس خوشې تشو پسې ګرځي داړه خو مو وایي چې ویټړم او سم کوتک ورته ونیسم بې جبانه میخه ده د قربانۍ خیال یې ساتل پکار دي په ډیګۍ کې هم ختمې شوې ورځم چې دا خو ورته کېږدم چې په دې خو ګزاره وکړو یانه ته خو سم یارېږې هسې بوتل یې مړه دا قلقلاته د قربانۍ په څاروي هم څوک سورېږي کوچه ګینې ده په دې خښته لږ ګوره دا سرونه به مړه کمقله هر ځای کې خرطوب هر ځای کې کمقلتوب کوچه بابا ما کوس که کرنو دا د قربانۍ څاروي دي په دې بچي سورېدلو کې ډېره سخته ګناه ده ښه نه نه بابا دا خو زما ملګری ده ښه دا خېجونې چې زه کوس کومه نه په خپله کوچه که نه بابا دا میخه داسې لکه تو که کرنو دا تګې ده که نه زویه شابه را کوچه چې اوبه وله ورکړو بېزبانه ده او راته ومې کړل شابه شابه بابا وی زر کوچه شابه زر کوچه وی ریانا مړه راشه که نه مه یارېږه هو راشه دې خوا دې خوا راشه بابا دا ریان چې یارېږي دا ډېر راسي نه دی بچې مه یارېږه تې مه یارېږه ډېر راسي نه ده هېڅ هم نه وایي هېڅ پکې نشته هېڅ هم نه وایي یارېږي مړه هسې یارېږي هېڅ هم نه وایي ښه دا ډېر راسي نه میخه ده ښه ښه ده مړه مه یارېږه مه یارېږه مړه هسې یارېږي بیا دا ولامبوه او نوره ګیا وله راوړه او زه وله د اوبو ورکوم تږې ده چې اوبه وڅکي ښه او د سورېدو کار مه کوه ښه او بابا د خیره دا به کله قرباني کوو د اختر پر ورځ د غټ اختر پر ورځ د اختر د مانځه نه بعد کښی دي ها انشاءالله انشاءالله نو بابا دې ځل نه پکې را سره چای سیم نشته ټول کور کې دي خپلو کې ښه بابا دا راته ووایه که نه چې چاړې مړې چې موږ نه دی اخیستې نو زویه اوس مې ته لاوي بازار کې لوار سره چړې پرتې دي ښه په وخت یې ترې راوړه تېره به یې ښه وی بابا ما ته پته ده چې چړې به یې تېره کړي خو پیسې راکړه پیسې زویه داسې کار وکړه که نه چې دا پیسې خو ته ورکړه که نه وی بابا ما سره پیسې څه کړي ومې لټوه بی یا خدایه پاکه کم کار ده نه وکړمه تاسو خو زلې یې ونې کړمه دا واله بچي دا واله ورکړه ښه زویه اله بابا ما یو 10 روپۍ راکړه نه په لار به شربت وڅکم یا خدایه پاکه نه په 10 روپۍ شربت کېږي او په 10 روپۍ دا 10 واله ځه په دې باندې سکریم ځان له واله شربت نه او بابا دا ریان بس کور ته ولېږه ښه د یو میخې نه یاري زویه کور ته به لاړ شي او ښه مزېدار پکي ته سمله او ګرمي د بل خوا لاړ نه شي ښه زویه توتي ګوله ته داسې کار وکړه
چې بازار ته لاړ شه هغه چړو پسې او بیا زر راځه ښه خزه بابا زه چړو پسې ځم که نه قربانه د دې میغې به خیال ساتې ښه او که نه اوبه موبه م ورکه او بابا ویلم به ښه ګرمي داسې مو او زه ځمه په سیکل باندې بازار ته ځمه چې زر راځم د خیره الا پیر اوشه څنګه چې دوی ګله مړه سوی به م په سیکل والې وي نوې نوې چل مې زده کړی دی خوا کېږه پیدا ځه که نه نه پیاده څنګه ځي بازار ته څوک پیاده ځي څه راځې وایم ته نه خبرو نه الا موږ د خیره قربانۍ میخه واغشته او موږ خو نه ده راوستې نو به تاسو به نه راولې نو ګراني ده وروره ویمې قرباني نه کوو تاسو نه کوئ نه. الله دې پار چا راخمو کې بس ما پسې راخېږه او چې زه شابه بازار ته چېرته؟ بازار ته ځو که نه سړی بسې او چې سړی راځه شابه راځه ځه شیشې وخېږه به ښه ګیر ورکوم ورګه ځه الا ماما الا خوشه الا Oh shit! زبیره څه شوې خپل یې را باده کړه الا ستا خپه ماته شوه لاس کې مې پرېښتې الا که ته چل نه لرې څه راسې که لا خطا کې نیکه ته دې وګوره چې چل نه درځي څوک ته وایي چې سیکل ته کېنه ماما بابا د چاړې راوړه بابا ماشوم د خیر دی ما له به دې نو تاوان اوس راځي ماما د راته مې تیز که بابا د راته مې سن بیا تاوان برکه دې انډو اله بم پرېږدم مالا ګزاره کوم د سل بیا نشته سن بیا برکه سن د سم نه پرېږدم ماما لا 100 روپۍ خو ماله بابا راکړې د چاړې راوړه زه نور نه پیګم سن بیا برکه ما تا ته نه چې سیکل مرا ورکوه خدای ماما ډاکټر شپې ورځې دي ماما موږ پرېږده دا واله تاوان زه شابه کې نو دا انډې خوراک نه ولې پرېږده زه کې یو ټاکم هم زه بابا انډې خوراک زه شابه زه کې یو ټاکم هم شابه دا د لاسه زه شابه شابه ته چې سیکل مرا ولا ماما لږه دې راکا زر دې شابه دې په مې تل کې. زر دې Oh no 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 no! مړه زبیره اوس به څه کوو یار سبا به ستا کارونه دي نو زما کارونه ولې دي مړه مازغره نه خرابې تا کار د سیکل مرا خطا کوه زه پسې یم او ته پسې وایم یو طریقه راته وښیه چې څه به کوو اوس پیسې نیسه دغه د چاته ووایو که نه چې پینډۍ د زموږ له 100 روپۍ ده کړي یا نه روکه شوې ده الو نه کړی څنګه روکه شوې ده ورته به ووایه کړی پیسې را سره نشته هاو بس ټیک شو لکه را واچو یاره ته خو ډېر هوښیار شوې سیکل نه بوز بیا ما پیږي ښه او که نه سیکل دغه دی چېرته راځه. چاله به ورکړو د راځه، راځه، راځه. دوکان کې به ودرو لکه منم دی هلې ودرېږه ودرېږه پرېکواله السلام علیکم ماشومه دا ماشوم دلته دی که نه نو به دې څه ته ناست دی ملګري ته زما ملګري که نه دې سیکل ته لږ خیال کوه موږ راځو ښه تا د شل بیا درکو بیا ښه او په شل دلته روپۍ ولاړ. ښه د 100 روپۍ هم درکړو ځه زر راځو ښه ما راځه، راځه. او که نه ګوره چېرته یې ونه تښتې ماشومه ګورې غلا کې ګناه ده ګورې ښه راځه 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 سلام علیکم وعلیکم السلام څنګه څنګه خیر دی ولې بابا ما جاته دی ما جاره پیسې را نه لګوشي مو پینډه د کری راځم دي او دې تم څه کوو دې ته تر کار راغلی ها ها نو ګاډي ته خو جبسي غریب زور کم کړه ماما زما دا ملګری نه دی دا زړه بیمار دی که نه او جاری کې زنده زما او ګاډي کې ورته زړه خرابېږي ماما ګاډي ته خو دنیا ګاډي دې چې کم ګاډي ته خېجه کوي به زور کم نه نه کې دا ټاګه کې لا چنچه کې زما او ماما موږ به په دمه دمه ځو که نه کله به چینچې ته خېږو کله به ټرالې ته خېږو که نه او دمه به پته کړو ماما او ماما 100 روپۍ دغه راکړه او 500 سره داسې راکړه په لار به ورته شربت یې څښو که نه بس ما دا غسل دي دی والے مال پازو تو راکړه کنه والے په سل دي دی بس والے صاحب دا به شکر باندې باندې راکې دې هذا ما بعد السلام علیکم دې ماما خم خدای دې لا لا خوشاله که ماما دا نه خو له دوکه دی که ولا تا تو کا کسر دا ما دوکه ها زم دا عبدالرحمن هغه چړې شوي دي که نه هذا بس ټیک ده السلام علیکم ماما وعلیکم السلام وړه قلی ځکه چې سلام شم بیا ته سلام ما چوه ولې بیا زما سلام نه وریاو که نه ماما سلام علیکم وعلیکم السلام کنه ماما هغه توتی ګل نوم باندې چړې دي هغه تیارې دي که نه او بالکل تیار دي الا راواله د خیره شابه لاله ډېر زیات ستړي شو سیکل همداسې چې له پاریو کې راغلو ماما دا والو الا ماما ماما 100 روپۍ شوي
ویمه بس 100 روپیا راکړه دا. دا اوس هم ګران پوه شې دی. 100 روپیا نه ګورې او که نه ته شاګردې ته خبرې مه کوه. نو مامانو ګرمي خو زمونږ هم وشوه که نه په سیکل راغلو. لکه د خدای مسلمانانو چړې دلې تېرې کړې په کار چې ونیم سل کې 100 روپیا راکې مړه خدای دې مکه ویرا دا بس یو 100 روپیا راته پرېږده ته. وړه بیان پیږي څه دې ګرمې دم نه ګورې د خدای مسلمانه پرې ګرمې کوم دې چړې تېرې کړې یاره خدای دې څه نه کړي کله پټرول لازم. هلکه بس پیسې راکې کینه په چړم العلوم ګورې. ماسونه خرابه ورته شاګرد ته لیکې ښه او که نو استادان دا دي ګورې. روانه زه دا څه تعلیم ونه لاړو ځه ځه ماما سلام علیکم ښه. دا شاګرد ډېر ګران پوه شي لار کې به راځي خو نه به راځي. تاسو خفه نه یې خو دا شاګرد کنه کینه وامم خوښه مړه کله سال شوی توتي ګل پته نه لګي د خلا هغه چې راغلی توتي ګل ولې جالې مړوي ولې جاړې ته ګوره دواړه چرګوټي مې مړه شوي دي. توتي ګل راپسه داسې کار دی که نه د دې یو تبه وه او دا یو ټوخېده چې سر راپاڅېدم دواړه مړه شوي وو. چرګوټي نه ټوخېږي په دې مرض راځي. نو اوس په څه کېږي ما سره خو کور کې نور چرګوټي هم دي که نه. توتي ګله چې چرګوټي راسره وي نو هغه هم ډاکټر له بوده چې ویکسین ورته ووایي. ویکسین دا ته څه ګډې وډې وې مړه ویکسین خو انسانانو له وایي که نه د چرګوټو بېل ویکسین وي. د چرګوټو بیل وي. ښه هلکه دا خو راته ډېره ښه خبره وکړه څنګه چې ماشومان یې هغه ټیکې وایي داسې دا هم واړېدلې به هم دا ټیکې وایي. زه وایم دا نور چرګوټي هم درسره بوځم خو دا راته ووایه چې دا درسره څه دي. توتي ګله دا جوس دي زه څښمه. ها جوس دي او دا څه دي. دا بسکټ دي. همداسې کار دی که نه د قربانۍ دا میخه ډېره ستړې شوې ده دا بسکټ دی که دا کیک دی دا به دې میخې له ورکړم ښه راځه راځه دې خوا راته وشاله بس مه پرېښېږه دې خوا راشه دې خوا راشه دې خوا راشه مړه ته د میخې نه سم یارېږي که نه راشه راشه دا ونیوه دا ونیوه جوس ونیوه بس بربر مکو کنه ما چې پرشيږي بسم الله الرحمن الرحیم خورا شابه دې خورا مخکمن اخرى کنه نو تم سمن یاز بینه فینو کی کم نه خوري خاطه پخکر کې اوسط نکړم. والا کی اخرى کنه نو دومره نیاز بینه یاره خونو منګ ریان ته مینه تو کوم کیک راکړه چې میخه وخوري اخرى کنه والا نیاز بین توب مکوا نه خورم ولا ته ډیره زیاته نه زبې خورم نه خورم کانا سم خون کوي لاندې ګراتا دا بلم خورم اغواشه ماړه سمشه ګوره ها او کنه ګوره مستی کما نو والا خورا ډاک شاپي مخرزه اگر ریان ته ګوره هغه ته ولاړ دې میخ نه یریږي درغله مورګه هله کړیانه مړه سه به سه یریږي میخه چا د سوي مړه توتي ګله په دې ورځو کې مې خو پخکر ووالې نو بیا به دې له نه راځې. مړه وې مشروطه وې مې دې میخ سره به زه څه ګورم ښه دې دا کیک ولې نه خوړو زه چاړې رالم ودرې دا دې چاړې مې راوړې وې مورګ ښه هغه دې میخ راته ګوري پاسه Oh no! قربانی کو به دې د خیره توتي ګله مې خاطه بخ په ګور ځای پټ کا نه پټو مکه و چې ګوري راته بخ کار به الو ګور کړه. مکه و مړه چې کار دې نه وګورم توتي ګله په دواره پخکر کې اوسط پټه کا. زمن دیواله شم تابو چته توتي ګله در بابا پسې ځم. بابا پسې مزه الله خپل باسه توتي ګوله یاره خو د دې ریان د لاسه زه ډېر زیات تنګ شوم دا وګوره شیطاني دی چې بابا ته یې کړي خو یاره
هغه بله پیره د قربانۍ ډېر زیات خوند و. ټوله غوښه تسقیم شوه او د بېبې ته ګوره خلکو له غونډه غوښه ورکړه وینګ ته کیسه پاتې شو. زه د خیر د دې کور نه بیا شور واچوم. شابه وروره روزه له روزه د قربانۍ غوښه د روزه وروره ده. السلام علیکم اختر دی مبارک شه. ته مبارک شه وروره. خیر دی. نو د ګوره قرباني مې نیولې ده تا. مړه قرباني مې نه ده نیولې. ریان دې نیولې ده د غوښې راکړه وي دا ولې ورسوه. الله دې ډېره آباده کا. امین امین. نو د ګوره د خوشحالۍ موقع ده یو ټپر راته ووایه. ټپه درته ووایم یاره خو ویم چې ستا دا خواهش دی که نه دا به پوره شي. دا غوښه سنبال که او غټ بالټې راواله او راځه. د ګوره لاړم. شابه زر روزه زره نه هله زه شابه ولې تاسو ته کومه هله راځه شابه شابه ټیم ماله ځه. نو د ګوره ټپه شپه کې لږه ګرمه خوره که نه یاره سمه توده خورې. ځه شابه وایي ما پسې ځې ما پسې ځې د قربانۍ غوښې به خورې. دا نه ګرمه مه خوره بس دا ډېره. زړه مې غوښه راوړې ده. هله دلته وګوره دې له کوم نه راغلې. ها بچې دله دې راوړې ده نو دله خو غوښه ما ورکړه که نه نو ویم داسې کار دی که نه ویم بېبې راته نوید دې یاد کړي نو ما دله غوښه راوړه او تا ته دې یاد کړی نو ته نوید دې ځه ځه دله مې ورکړې وروره له ته ځه ځه شابه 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 ځه اوس څه کې دا ته ووایه چې تا باندې سر مات کړم که به ځان سر مات کړم. نو د ګوره په ما سر ووه. زړه دې راله وشو ځه مړه ځه ځه ګوره شابه ځه ځه لاړم. خو زمانه انشاءالله دې پیره کې به د هغې نه هم زیات خوند وي. موږ به هم د خیره قرباني کړو. زه ورځه پې دومره وږې شوې یم چې څه وخورم. اله د خیره امونه هندوانې هر څه پکې دي. یاره په دې دوکان ورځمه چې څه مې ځان له راواغېستل د خیره. قرض چې له مورګ او ملګري نه مې اوس پیسې راواغېستې وه منډۍ نه مې په سودا اوس راوړه. یاره لالا مرګري نه زر قرض باندې کولی نو قرض نه شي منې کولی نو خلک ورته وایي لږ لږ دوکانونه خو نه هلته ورشه که نه. السلام علیکم. وعلیکم السلام. هله ماما د هندوانې دي. لکه لاندې کوچه څه کې ای دا دوکان دی راجواړه خو نه ده. مړه ماما نو ما ته پته ده نو ویم ستړی شوم او ګرمي ډېره زیاته ده. هله ماشاءالله کېده ګراني د خدای دې غر که. مړه ماما یو ورکوټ شانتې راکړه وکړې که نه نو والله قرانه دانه هم غواړي. او زه ماما لاړم ځه. کار کوه. دا اوس وګورې په رضا تې ورکوټ هم غواړو نه راکوي. اوس څه وکړم په رضا سې هم نه راکوي. درغلم Oh no! انا غنده بوله ته ټولې ورکه امینه دوکان ته خیال کوه. ظالم بچی د پیریانو د ذاته یې په 2 منټه کې غیب کي او بچی کو خدای پاک پاک تو راکړه کنه نو هغه عمل تاسو کوم چې ته یاد وساتې. بو انا وي خدای خبر چې دا سړی د پیریانو د ذاته یې خو څه شی دی په 2 منټه کې غیب شي او بچی د دې منډو زور به درنه وباسو. بو هغه دی ودرېږه هله خدای دې پېښ وباسه. وای کلکه پوجې د خدای مسلمانانو اوس به بوستو کې راوړم زمړه په کار به وي هسې لیونیانو. Oh no! یاره مرغۍ ول ګیرېږي نه او چې ګیره شي د دواړو خپو نه ګیره شي ویې وهه.
موسی تاسې چېرته پرېږدو ظالم او کوڅه په کوڅه یې منډې راکړې دي داسې کار کوو چې خوړ ته یې وړو او هلته یې غورځوو ګرمۍ را زور خو وباسو ګرمۍ رانه کړې ده دا خله چې دې بلا نه خلاص شو زه چې ځو بسم اللہ الرحمن الرحیم. کیا ہم نے کبھی سوچا ہے کہ ہمیں اللہ پاک نے فجر کے وقت اٹھنے کا حکم کیوں دیا ہے؟ آخر فجر کے وقت میں ایسا کون سا پوشیدہ راز ہے کہ اللہ پاک نے یہ وقت خاص مسلمانوں کو دیا کہ اس وقت اٹھ کر اپنی عبادت شروع کیا کرو؟ اس راز کو جاننے کے لیے ضروری ہے کہ پہلے یہ جان لیا جائے کہ نماز ہم مسلمانوں کو کیسے ملی اور یہ 5 دفعہ ہی کیوں فرض کی گئی۔ ایک دفعہ نبی مکرم اپنے بستر پر سوئے تھے کہ اللہ کے حکم کے مطابق حضرت جبرائیل علیہ السلام نبی مکرم کے پاس تشریف لائے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو معراج کے لیے آسمانوں پر لے گئے۔ وہاں آپ نے جنت اور دوزخ کا نظارہ کیا اور فرشتوں کو اللہ کی عبادت کرتے ہوئے دیکھا۔ پھر حضرت محمد 7 آسمانوں سے آگے گئے جہاں نبی مکرم کی ملاقات اللہ پاک سے ہوئی۔ معراج شریف کے وقت جب اللہ پاک نے رسول اللہ کو 50 نوازوں سے نوازا تو رسول کریم یہ تحفہ لے کر واپس آ رہے تھے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے رسول اللہ کو فرمایا، اے اللہ کے نبی، اللہ سے درخواست کیجئے کہ نمازیں کم کریں، 50 نمازیں ادا کرنا امت کے لیے مشکل ہو جائے گا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے کہنے پر رسول اللہ کافی بار اللہ کے پاس درخواست لے کر جاتے رہے اور آخر کار امت محمدی کے لیے صرف 5 نمازوں کا حکم ہوا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ سے ملاقات کر کے نمازیں کم کروا کر واپس آ رہے تھے تو پھر حضرت موسیٰ سے ملاقات ہوئی۔ انہوں نے کہا، اے محمد، ان 5 نمازوں میں بھی نرمی کروا لیں۔ تو رسول اللہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے فرمایا، اے موسیٰ، میں کئی بار اللہ سے استدعا کر چکا ہوں، اب مجھے اللہ کے سامنے یہ بات کرتے ہوئے شرم محسوس ہوتی ہے، اب 5 نمازیں ٹھیک ہیں، اب میں یہ استدعا لے کر اللہ کے پاس نہیں جاؤں گا۔ اس طرح امت محمدی پر 5 نمازیں فرض ہوئیں۔ ان 5 نمازوں میں سے سب سے زیادہ مشکل نماز فجر ہے، کیونکہ اس وقت انسان نیند میں ہوتا ہے اور اس کے لیے اس وقت اٹھنا بے حد مشکل ہے۔ جس قدر یہ نماز صبح کے وقت اپنے گرم بستر سے ادا کرنا مشکل ہے، اسی قدر اس کی فضیلت بھی بہت زیادہ رکھی گئی ہے۔ اگر آپ کو اس کی فضیلت کے بارے میں علم ہو جائے تو آپ کبھی بھی ساری زندگی فجر کی نماز نہیں چھوڑیں گے۔ اللہ کریم نے سب سے اہم اور افضل نماز فجر کو قرار دیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ پاک نے نماز فجر کی قسم بھی کھائی ہے۔ اللہ پاک قرآن کریم میں فرماتا ہے، قسم ہے فجر کی اور 10 راتوں کی جفت اور طاق کی اور رات کی جب وہ چلنے لگے، یقیناً ان میں عقل مندوں کے لیے بڑی قسم ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نبی مکرم کا فرمان یوں بتاتی ہیں کہ اللہ کے نبی نے فرمایا، فجر کی 2 رکعتیں ادا کرنا دنیا و معافیہ کی سب چیزوں سے افضل ہے۔ اس بات کو ذہن نشین کر لیجئے کہ فجر کی نماز با جماعت ادا کرنے سے سچے مسلمان کے ایمان کی سچائی اور پکے ایمان کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر فرماتے ہیں کہ اگر ہم کسی مسلمان کو فجر کی نماز اور عشاء کی نماز میں نہیں پاتے تھے تو ہمارے خیال سے وہ پکا اور سچا مسلمان نہیں ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو مسلمان فجر اور عصر پابندی کے ساتھ ادا کرتا ہے تو وہ ضروری اس جنت میں داخل ہو جائے گا، اس پر جہنم کی آگ حرام ہو جائے گی۔ جو انسان فجر کی نماز ادا کرتا ہے تو اس کے لیے جنت واجب ہو جاتی ہے، اور فجر کی نماز مسلمان کے لیے جہنم سے حجاب ہے۔ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو انسان فجر اور عصر کی نماز پابندی کے ساتھ ادا کرتا ہے اس پر دوزخ کی آگ حرام ہو جاتی ہے۔ ناظرین گرامی، فجر کی نماز مسلمان کو ہر صورت میں جنت میں داخل کروائے گی۔ پیارے دوستو، اس طرح فجر کی نماز نہ ادا کرنے پر سخت سزا بھی ہے۔ حضرت عبداللہ سے مروی ہے کہ ایک دن رسول اکرم کے سامنے ایسے انسان کا ذکر کیا گیا جو سورج نکلتے تک سوتا رہتا ہے اور فجر کی نماز بھی ادا نہیں کرتا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس انسان کے بارے میں فرمایا، شیطان اس انسان کے کانوں میں پیشاب کر دیتا ہے جس کی وجہ سے اس کی فجر کی اذان سنائی نہیں دیتی۔ فجر کی نماز ادا کرنے کے لیے ہم کس طرح اٹھ سکتے ہیں؟ اس کے لیے ہم آپ کو مندرجہ ذیل طریقے بتاتے ہیں۔ نمبر 1، ہمیں چاہیے رات کو جلد سویا کریں۔ رات کو جلد سونے سے فجر تک ہماری نیند پوری ہو جائے گی اور ہم صبح جلد اٹھنے میں کامیاب ہوں گے۔ رات کو سوتے وقت یہ ارادہ کریں کہ میں نے صبح با جماعت فجر کی نماز ادا کرنی ہے۔
اپنی عادت ایسی بنائیں جس کی وجہ سے آپ فجر کی نماز کے وقت اٹھنے کے عادی ہو جائیں۔ آپ کو رات کے وقت الارم لگا لینا چاہیے کہ جب فجر کا وقت ہوگا تو الارم بجے اور آپ کی آنکھ کھل جائے اور آپ فجر کی نماز باجماعت ادا کر سکیں۔ اگر کسی وجہ سے آپ فجر کے وقت نہ اٹھ سکیں، اٹھنے میں تاخیر ہو جائے، تو جب آنکھ کھلے تو اٹھ کر سب سے پہلے نماز فجر ادا کریں۔ اللہ کے حکم سے نماز لیٹ ادا کرنے کا کوئی گناہ نہیں ہے، لیکن اس کو عادت بنا لینا بھی سخت گناہ ہے۔ ہمارے معاشرے میں بہت زیادہ ایسے لوگ ہیں جن کو ساری رات نیند نہیں آتی۔ وہ سارا دن تو اپنے کاموں میں مشغول رہتے ہیں اور جب سونے کے لیے اپنے بستر پر جاتے ہیں تو ان کی آنکھ نہیں لگتی۔ وہ ساری رات کسی سوچ بچار میں گزارتے ہیں۔ اسی طرح وہ انسان کئی قسم کی بیماریوں میں بھی مبتلا ہو جاتے ہیں۔ ان بیماریوں کی اصل وجہ یہی ہے کہ ہم نے اللہ کے احکامات کو چھوڑ دیا ہے۔ ہم دنیا کے کاموں میں الجھ گئے ہیں۔ ہم نے دنیا میں عیش و عشرت کی زندگی کو اپنا لیا ہے، جس وجہ سے ہمیں اللہ کی یاد میں وقت گزارنے کے لیے فرصت نہیں ملتی۔ دنیا دار انسان کو ساری رات نیند نہیں آتی۔ جب فجر کا وقت ہوتا ہے تو اس کی آنکھ لگ جاتی ہے، جس وجہ سے اس کی فجر کی نماز چھوٹ جاتی ہے۔ لیکن اس وقت کی نیند جسم کو سکون نہیں دیتی، بلکہ انسان کے جسم میں بیماریاں پیدا کرنے میں دیر نہیں کرتی۔ دنیا کی رنگینیوں میں پڑنے والے لوگوں کو نیند نہیں آتی۔ وہ سونے کے لیے مختلف قسم کی دوائیوں کے عادی ہو جاتے ہیں۔ وہ بے شمار دوائیاں کھانے کے باوجود بھی سکون حاصل نہیں کر پاتے۔ اس دنیا میں بہت کم ایسے انسان ہوں گے جو اللہ سے یہ فریاد کرتے ہوں گے کہ اے اللہ، ہم کو نیند کیوں نہیں آتی؟ ہم سے کون سی غلطی ہو گئی؟ جو لوگ عقل مند ہیں وہ صبح سویرے فجر سے پہلے اٹھتے ہیں اور اللہ کو یاد کر کے اپنے کاموں میں مشغول ہو جاتے ہیں۔ یہ بات یاد رکھیے کہ جو لوگ فجر کی اذان سن کر نماز پڑھنے کے لیے مسجد جاتے ہیں، نماز ادا کرتے ہیں، قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہیں اور ان کو کبھی بھی بے خوابی کی شکایت نہیں ہوتی، ان کا سارا دن خوشی سے گزر جاتا ہے، ان کے جسم کو تھکاوٹ اور سستی بھی محسوس نہیں ہوتی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ کے حکم کے مطابق فرشتے صبح شام اپنی اپنی ڈیوٹی پر مامور ہیں۔ ان فرشتوں کی ڈیوٹی فجر اور عصر کے وقت تبدیل ہوتی ہے۔ جو فرشتے فجر کے وقت آتے ہیں وہ عصر کے وقت چلے جاتے ہیں، اور جو فرشتے عصر کے وقت آتے ہیں وہ فجر کے وقت چلے جاتے ہیں۔ اللہ پاک خوب جاننے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ جب فرشتوں کی ڈیوٹی تبدیل ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ فرشتوں سے دریافت کرتا ہے، میرے بندے زمین پر کیا کر رہے ہیں؟ وہ فرشتے جواب دیتے ہوئے کہتے ہیں کہ اے اللہ، ہم نے فلاں بندے کو جب چھوڑا تھا تو وہ فجر کی نماز ادا کر رہا تھا، اور جب فلاں بندے کے پاس گئے تو وہ عصر کی نماز میں مصروف تھا۔ فجر اور عصر کے بعد سونے سے منع کرنے کی ایک بہت بڑی وجہ یہ بیان کی گئی ہے کہ سائنسدان کہتے ہیں کہ سورج طلوع ہونے اور غروب ہوتے وقت سونا نہیں چاہیے، کیونکہ فجر کے وقت آکسیجن بے شمار ہوتی ہے جو آپ کو تندرست اور توانا رکھنے میں مدد دیتی ہے۔ جو لوگ اس وقت سو جاتے ہیں تو وہ اس آکسیجن کو حاصل کرنے سے بھی محروم ہو جاتے ہیں۔ عصر کے وقت اس لیے نہیں سونا چاہیے کہ اس وقت آکسیجن کی بے حد کمی ہوتی ہے، اور جو اس وقت سو جاتے ہیں ان کے سر میں درد ہونا شروع ہو جاتا ہے، جسم تھکاوٹ سے بھر جاتا ہے۔ اسلام میں بھی اس وقت سونے سے منع فرمایا گیا ہے۔ اس کے علاوہ بھی اس وقت سونے کے بے شمار نقصانات ہیں جن کو ہم یہاں بیان نہیں کر رہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگر مسلمانوں کو فجر اور عشاء کی نمازوں کو ادا کرنے کی فضیلت کے بارے میں علم ہو جائے تو وہ ہر صورت میں ان نمازوں کو ادا کرنے کے لیے مسجد میں حاضر ہوں۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ ان نمازوں کی بے شمار فضیلت اور اہمیت ہے۔ ہم لوگ نمازوں میں کتنی سستی اور لاپرواہی کرتے ہیں۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ وہ ہمیں نیک عمل کرنے، برائیوں سے دور رہنے اور 5 وقت باجماعت نماز ادا کرنے کی توفیق عطا کرے۔